و خانه هایشان به ویرانه مبدل شده است. 12 بجې د شپې زلزله راغله او ټول کله د منځ ته 200 کورونه ټول د منځ ته لیواره کور کې د شپږ شهیدان او چا کې لاس او چا کې ټول کور ته منځ ته لده مال او جایداد څه بګي غرشي دا هیڅ څه دی بیرته د آمدن او د شیشنه شهر څه تباشي دی بګي په کورانه وګړي می تاغه شوی دي مړ شوی دي او ډیر ناچاره بس یو ز پاتې شوی ما د څو کار نور پاتې شوی یا متر خزا پاتې ده. این در حال است که زلزله شب گذشته افزون بر کنر در ولایت‌های نورستان، لغمان و ننگرهار تلفات جانی و خسارات مالی به باشندگان محلی وارد کرده است. همزمان با این ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی میگوید که در نتیجه زمین لرزه شب گذشته 800 تن جان خود را از دست داده و بیش از 2500 تن دیگر زخم برداشته است. آقای مجاهد همچنان تاکید میکند که تمامی منابع برای کمک رسانی به این قربانیان بسیج شدند. سخنگوی امارت اسلامی در نشست خبری آمار می دهد که از بحر زمین لرزه مرگبار شب گذشته 812 نفر در ولایت‌های کنر و ننگرهار جان باختند و 2817 نفر در ولایت‌های کنر، ننگرهار، لغمان و نورستان زخم برداشتند. ذبیح الله مجاهد افزوده که این آمار در فاصله‌های زمانی در حال تغییر است. په کنر کې په عمومي ډول باندې تر اوسه پورې د 800 شهیدانو راپور لرو. انا لله و انا الیه راجعون. همدا ډول 2500 نفر ټپیان شوي دي. د پیښو محل نورګل ولسوالۍ ده، څوکۍ ولسوالۍ، وټپور ولسوالۍ، ماڼوګي ولسوالۍ، چپه دره او نورې سیمې. یوه یادونه وکړو د نورګل ولسوالۍ په مزار دره سیمه کې هغه مزار دره کلي ته لا تر اوسه پورې ټیمونه رسېدلي دي، خو د ژغورنې هغه جزئیات موږ ته نه دي رسېدلي، هغه یعنی تلفات ډېره ونیسي. آقای مجاهد می افزاید که به تمامی نهادهای حکومتی هدایت داده شده تا از بهر ارائه کمک ها به آسیب دیدگان این زمین لرزه مرگبار از تمامی امکانات استفاده نمایند. او همچنان از شهروندان کشور و نهادهای ملی و بین المللی نیز خواسته تا با آسیب دیدگان این رویداد یاری کنند. له ټولو خیریه بنسټونو، تجارانو، عام افغانانو څخه هیله کیږي چې له خپلو زلزله ځپلو سره مرستې ته راودانګي. په دې برخه کې په دې سختو شرایطو کې د خپلو متضررو هیوادوالو لاسنیوی وکړي. د مرستو د ښه تنظیم لپاره لارښوونه کیږي چې ټولې مرستې باید د ټاکل شوې کمیټې لخوا تنظیم شي تر څو په مرسته کې شفافیت موجود وي، همداراز مرستې سیمې ته په ښه ډول ورسیږي او مستحقو ته ورسیږي. نو چون کمیټه د دې لپاره وظیفه لري، څارنه یې کیږي، تعقیب یې کیږي. نو له هیوادوالو څخه مرسته کوي په دې برخه کې غوښتنه کوو د خیریه ټولنو، نهادونو او بېلابېلو اړخونو کومک کوي د دغه ټاکل شوې کمیټې له لارې کومک ترسره کړي. ذبیح الله مجاهد می افزاید که از بهر رسیدگی منظم و کمک رسانی شفاف به آسیب دیدگان کمیته ویژه‌ای نیز تعیین شده و 100 میلیون افغانی نیز از بهر کمک رسانی از سوی ریاست الوزرا برای این کمیته اهدا شده است. د عاجل رسیدنې لپاره د محترم رئیس الوزرا لخوا همدا د ټاکنې سره سم 1,000 لک افغانۍ دوی ته په اختیار کې ورکړل شوې چې عاجله رسیدنه وکړي او ټیمونه وګماري، صحي ټیمونه، لباس، خوراک سیمې ته ورسوي او نور اقدامات د انتقالاتو په برخه کې د شهیدانو د زخمیانو ترسره کړي. او البته دا هدایت ورته شوی چې نور هر څومره افغانۍ چې پکارېږي، هر څومره مصارف چې راځي د ریاست الوزرا مقام د نورو پیسو ادا کولو ته هم آماده ده، خو مقصد ټیمونه باید د خلکو د ژغورنې کار ته دوام ورکړي او هیوادوالو ته د ژغورنې خدمات ورسوي. این در حال است که این زمین لرزه مرگبار در کنار خسارات جانی زیانهای مالی را نیز به همراه داشته است. زمین لرزه شب گذشته با 6 درجه ریشتر عمق بسیار کم ولایت‌های کنر و ننگرهار را لرزانیده است. خبرنگار طلوع نیوز که به ولایت کنر رفته میگوید که در نتیجه این زمین لرزه تمامی پلها، پلچک‌ها و زیرساخت‌های مهم دیگر این منطقه ویران شدند. اینجا در روستای غازی آباد ولسوالی نورگل ولایت کنر بیشتر خانه‌ها ویران شده است که در نتیجه زمین لرزه مرگبار و ویرانگر شب گذشته فرو ریختند. باشندگان این روستا میگویند که افزون بر از دست دادن اعضای خانواده هایشان دار و ندارشان را نیز از دست دادند. تقریبا 2 پر شدن لرو، سلو 5 پر زحمت لرو، خلک وته نثار دی او وړاندې ټول لړه
شپې 12 بجې و ناست وم زلیش لی و هر څه هلکې سر مې راخلاص کړه څه اوس مې سر دی شیطان دی دا بانډه ده ټوله برګه شوې څوک یې پاتې نه دي څه ماشومان هم پاتې او څه ټول دغه شوي ده شیطان شوي دي او یو پکې زخمي دی هغه هم پورته جګ کړو. به گفته آسیب دیدگان بیشتر اعضای خانوادهشان زیر آوار گیر ماندند. در میان قربانیان بیشتر بانوان و کودکان شاملند و آنان خواهان تسریع روند نجات هستند. دا ټول لیدل دلته دغه ټول زخمیان شوي دي څه اوس هم دغه کې حساب دي د مینو دي په دغه لاندې حساب دي د کلي کې هم جوړه کوټه نه ښکاره کېږي ټول له وطن اوار شوی دی هغه کلي دي چې پورې غاړه کلي دي پام کوئ دغه ټول اوار شوي دي داسې دا پورته سنګي کورونه دغه ټول ساحه چې ده دا اواره شوې ده هېڅ هم نشته مړي اوس هم حساب دي زخمیان هم حساب دي تاوان اړولی دا مړي زموږ ښخ دي نه کورونو ته وګوره اوس هم خلک لګیا دي مړي راوباسي دغه ځای کې دا مالونه ښخ دي دا زخمیان دغه دي دغه کور وګوره چې دغه یو زوی او دغه دا ټول مړه دي هغه کور کې 13 کسانو ټول هغه د منځه کړي دي وینې پاس کور ټول کسان. این در حال است که چرخبال‌های وزارت دفاع، تیم‌های سیار وزارت صحت عامه و نهادهای خیریه سرگرم عملیات نجات و ارائه کمک‌ها به آسیب دیدگان هستند. خبرش هست که ویژه زمین لرزه خونبار و ویرانگر شب گذشته در ولایت‌های مشرقی است. از اینجا شفاخانه مرکزی شفاخانه حوزوی ولایت ننگرهار ادامه دارد، اما پس از وقفه. این زمینه را قطر فراهم می سازد تا روابط کابل با واشنگتن بهتر شود. ما به شکل رسمی کشوری که منافع امریکا در افغانستان حامی میکنیم. کلید حل بحران سیاسی کنونی افغانستان در دوحه قطر است. کشور قطر همیشه در سپورت و پشتیبانی ملت افغانستان هست. چرا تا هنوز قطر حکومت امارت اسلامی را به رسمیت نشناخته است؟ ما هر کاری که ثبات و استقرار به افغانستان میاره ما همیشه ازش پشتیبانی میکنیم. وضعیت از دید شما در افغانستان چگونه است؟ رویدادی که داریم برای حل سیاسی بین جامعه بین الملل و افغانستان همون دوحه پروسس هستش. در پروسه